السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو دوستانو، زیم صدام حسین، تاسو ګوري اسکیوټیشن لا ګرانو دوستانو په دغه ویډیو کې موږ تاسو درخوا چې سره کوم کولای شو په موبایل کې موږ د فیسبوک ټول ملګري په یو کلیک سره ختم کړو. دوستانو که چیرته تاسو کمپیوټر ته لاسرسی لرئ نو دې ته اړتیا نشته چې تاسو موبایل کې ختم کړئ، ځکه کمپیوټر کې ډېر اسانه او راحته کېږي. نو کولای شئ د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې د کمپیوټر هغه ویډیو هم لینک پروت دی، دغه باندې کلیک وکړئ او تاسو هغه ویډیو وګورئ چې هغه کې ډېر اسانه کېږي. البته دې کې هم دی خو دې کې لږ ذرا مشکل دی، هغه کې ډېر زیات اسانه او واضح دی، په هغه باندې ډېر زر سر خلاصیږي. دوستانو که چېرته نه لرئ کمپیوټر لاسرسی نو دغه ویډیو تر اخره پورې سٹیپ بائی سٹیپ وګورئ، انشاءالله چې ستاسو مشکل به څه شي حل شي. راځي ویډیو باندې پیل کوو. دوستانو لومړی زل لپاره تاسو به څه وکړئ، د دې لپاره چې تاسو فرینډ ختمول غواړئ تاسو به پلی سټور ته راشئ. دلته به تاسو یو بروزر څه کوي ډاونلوډ کوئ، چې مثال ما مخکې ډاونلوډ کوئ تاسو وګورئ دلته لاندې ما لیکلی چې یانډیکس بروزر، دا به هو بهو همداسې څه کوي ولیکي سره کوم چې لیکل شوی دی. هغه سره تاسو ډېر اپشن لري، دلته وګورئ یانډیکس بروزر بیټا او لاندې چې دی یانډیکس بروزر الفا، دا به نه کوئ صرف یانډیکس بروزر د ساده بروزر دا بچی کی دا به ډاونلوډ کوس ماته اوپن راځي، دا بچی کی دا به اوپن کی دم چې کله ډاونلوډ کړه ډاونلوډ څخه وروسته دا به اوپن کی. کله چې تاسو غواړئ د کوم فیسبوک آی ډی هغه ټول ملګری ختم کړي امه غا آی ډی کې چې کی دلته تاسو چې شي لاګین شي. دوستانو کله چې تاسو کوم آی ډی تاسو غواړئ چې هغه ته لاګین شولې دا هم دا غلط چې کی دا پرې دی. نو تاسو دلته تاسو یو نیو ټیب واخلي، نیو ټیب چې کله واخلي دلته تاسو ولي کی دلته ولي کی ملټیپل ټول فار فیسبوک سره کوم ځلې کوم زم هم هغه سی تاسو ولي کی تاسو ولي ملټیپل تاسو به سولې کې ملټیپل ټول فار فیسبوک تاسو به د سره 15 اخر هم دغه سپتا چې کې دا به ولې کې د سرچ سره تاسو چې د سرچ کې سر سره روسته تاسو د وګوري د لومړی چې تاسو کوم کاری کروم ویب سټور د باندې وا کلیک کې د باندې کلیک وکړه تاسو د صحیح بیای تاسو دلته راځي. دلته چې تاسو راغلی تاسو دوستانو وګورئ دلته اوس ما دا اٹکړه دلته اوس ریموف فرام کروم دا راځي. کله چې تاسو اٹکړه نه دلته لیکلي اټ ټو کروم دا اټ ټو کروم باندې چې کې دا به کلیک کې دا غشي به تاسو دا چې شي اټ شي. کله چې اټ شو بس دلته زمون کارونو ختم شو، دا غلط دی نور کنه کې بلته د ټیپ ته براشي ټیپ باندې کلیک یا خپل غو فیسبوک دا چې شي غو فیسبوک ته راشي. اوس دلته تاسو یو بل کار هم وکړي چې دلته درې ډار باندې کلیک کې دلته تاسو وګورئ دلته ډیسکټاپ ورژن باندې کلیک کې. کله ډیسکټاپ ورژن باندې کلیک کې دا غسه تاسو راځي په دا غځي کې تاسو هم بیا هم کار نه کوي. دلته بیا هم تاسو ته کلیک کوي دغه ساحه کې دلته فیسبوک او دلته چې کلیک دلته سرچ راځي ګوري که چېرته سرچ راغی دغه دلته ګوري د قلم نشان چې تاسو تخې د بر لیکلی چې http://m.facebook دلته به کلیک کړي د ایم ډاټ بچی کې د ایم به لرې کړي دېچ نه دلته به ولیکي ویب دلته به ویب ولیکي ویب چې ولیکي بس دوستان خلاص ګو باندې به کلیک کړي. که تاسو ګو باندې کلیک کړي تاسو دغه صفحې ته داخليږي چې سیم کمپیوټر غوندې صفحه به تاسو چې کیږي ښکاره کیږي. کله چې دغه صفحه داخل تاسو وګورئ چې سیم کمپیوټر غوندې ښکاري، کمپیوټر کې هم فیسبوک هم داسي وي همیشه وي. دوستانو کله چې دغه صفحه ته راغلي دلته بیا به چې وکړي دلته د درې ډول باندې بیا کلیک کړي دلته به اوس دغه په ایکسټینشن باندې چې کې کلیک کړي. ایکسټینشن کې تاسو وګورئ دوستانو په لومړي سر کې ما ته راغلي چې ملټیپل ټول فار فیسبوک د باندې چې کې د باندې به کلیک وکړي. ته باندې کلیک وکړي تاسو وګورئ دغه صفحه ته راځي. دوستانو دغه صفحه کې چې دلته د دې تاسو راغلي تاسو وګورئ دغه کم چې چلیپا بٹن دی چې په بټن باندې چې کې دلته به کلیک کړي. بس دوستانو خلاص دلته چې راغلی دی دلته وګورئ د دریم نمبر د ټولس لیکلی دی ټولس باندې به شی کې کلیک کړئ. دلته موږ تاسو ته مخکې هغه بل ویډیو کې هم دا خبره کړې وه چې دې کې دا ټولس ډېر ګټور ټولس دی، په دې کې ډېر کارونه کېږي دوستانو. خو زموږ نن ورځې ټاپک د ملګري ختمول دي، دې کې بل کار هم کېږي. فرینډ ریکوست چې تاسو ډېرو خلکو ته ریکوستونه کړي هغوی نه یې قبول کړي، هغه تاسو غواړئ چې هغه بېرته شی کې ختم کړئ، ډېټول شروع هم کولی شي. او دلته بل چې ګروپ سکینر مثال تاسو ډېر ګروپونو کې اډ اسئ تاسو غواړئ په یو کلیک سره ټول ګروپونو څخه ځانونه خلاص کړئ هم کولی شي. په دریم قدم کې تاسو د پیج سکینر تاسو چې ډېر څومره پیجونه چې سل پیجونه زر پیجونه لزر پیجونه هم ډای کړي تاسو کولی شئ په دې یو کلیک باندې د سکینر باندې چې کې هغه پیج څخه ځانونه وباسي او خلاص کړي. کوم چې غواړي پاتې شي هغه ټیک مارک لري، کوم چې غواړي ختم کړي هغه ټیک مارک ختم کړي پرې دي. او بل زمونږ موضوع دا ده چې فرینډ ریموور، دلته په تاسو چې فرینډ ریموور باندې تل کلیک کړئ. دلته فیچنګ ډیټا تاسو ته سرچنګ کوي هغه ستاسو ملګري چې څوک هغه دلته سرچ کوي. تاسو دلته وګورئ دوستانو په دغه ساحه کې ماته دا ملګري چې کل سرچ کړل دلته په تاسو دوه کار بل هم کوي. دلته په روز چې دا 10 روز دا به چې کې دا به 100 روز ته غواړوي. ما مخ یادونه کړې چې تاسو کمپیوټر ته لاسرسی لرئ نو
ویڈیو پر ڈسکرپشن کې تاسو وګورئ چې ما ولیکل چې په کمپیوټر کې یعنی فرنٹ ختمول په کمپیوټر کې هغه باندې باندې کلیک کړئ هغه ویڈیو وګورئ هغه ډیر آسان ده دوستانو کله چې دا سایت تاسو راځي دا ټینس رو بکی د ښه ورو سبل تاسو راځي دغه کلیک کړئ دلته وګورئ سلیکټ آل سلیکټ آل تاسو کې دلته تاسو سل ملګری ټول چې شو سلیکټ شو په دغه کې تاسو هم بیا هم کول شو بیا هم یو چانس لري چې مثال د خبرې غواړي چې ټول ختم نه کړي البته چې تاسو خواږه دوستان دی ملګری دا مثال چې کې د ټیمار څخه لري کې دلته مثال زه غواړم چې دا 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 د پاتې شي او دا نور دی ختم شي دا به زر زت شي کوم هغه کوم چې زه غواړم هغه دی پاتې شي هغه به ټیمار څخه او باسم او کوم چې غواړم ډیلیټ شي هغه به مسې ټیمار پرې دم دلته بلان درا شي چې کوم یو غواړ نو غواړي چې ختم کې هغه به دجنه ټیمار څخه او باسه مثال زه غواړم دا هم پاتې شي دا درې ملګری نو غواړم ختم شي د څه خبرو تاسو دلته څنګه دی خواته بدات شي کې دلته راشي دغلته اپشن تاسو ګورئ بای بای اپشن دی په دغه بای بای اپشن باندې چې دلته به کلیک کړئ دلته چې کلیک تاسو بیا هم پوښتنه کوي دغه درې ملګري چې ماته لري کړی تاسو غواړئ دا ونه یي ملګري په یو کلیک سره ټول ختم شي او د ان فرند یس شور آی ام شور ان فرند باندې کلیک کړئ دوستانو تاسو دا پروسس به چې شي دلته به شروع شي که تاسو پروسس شروع شي دوستانو ډیر زبردست چې دوستانو ګوري دوستانو چې ته ما مخکې ویډیو کې هم یادونه کړې تاسو به وښته خو په تمنل کې دا خبره کړې و چې مثال په یو کلیک سره ټول ملګري ختمول دوستانو دغه سرچ مال ډیر زیاتو کو ډیر روپې وګرځیدم خو البته دا سي ټریک تر اوسه پر نظر راغلی چې په یو کلیک سره ټول ملګری ختم شي دوستانو خو دا ټریک هم ډیر زبردست ټریک دی چې تاسو وګورئ په یو کلیک باندې سل ملګری ختمي نو حساب وکړئ په لس کلیک باندې زر ملګری ختمي شل کلیک باندې 2000 ملګری ختمي چې ټول ټایم چې ورته ورکې شل لکو کې تاسو کولی شئ 15000 ملګری ټول هم ختمول شي چې مثال هغه تاسو نه غواړئ چې هغه ختم کړئ او سوچ غواړئ پرې دی هغه پرې دی تاسو څنګه ګورئ چې دا ویډیو تاسو ته وګورئ زه به دا ویډیو لیکتی سم چې تاسو وخت ضایع نشي ویډیو ډېر وګد نه شي نو دا سم طریقه ده کله چې دوستان دا مثال ملګری پوره شو تاسو بیا هم دوباره هم سر بند راشي بیا او کې بیا او ګمسي دا لیمټ نه لري چې مثال دومره وخت مثال یو ورځ کې څومره کول شي لري کې څومره نشي کولای لیمټ پکې نشته بیا راشي ختم کې بیا سل ختم کې تاسو ولې شي لس دغه ټول ملګری ختم کړئ دوستانو هیله ده چې ویډیو مو د خوخي ور ګرځدل چې دوستانو ویډیو مو خوښ شوی دا ویډیو سره ضرور لایک دوستانو او زمون چینل در سره سبسکرایب دوستانو او کوم ستونزه کې چې د پر ټول کې وکم بل چی شي تاسو ستونزه لري کول شي د همدی ویډیو کمنټ کې موږ ته هغه مشکل پرې چې پاینده کې موږ هغه باندې کچې ته هم شي او حل کې ده ته وو بوي چې دا سي طریقې ده او کچې ته جزئیات او تشریح ته ضرورت موږ تاسو ته باندې ویډیو جوړ کوو په همدغه چینل کې به تاسو ته چې کو پبلش به کو شیر به کو تاسو کولای شئ د هغه څخه بچی کې ګټه واخلئ دوستانو موږ په دواګانو کې یاد ساتئ بابا د الله پامان.